شبقدر بازار کی یواری بیا په مختلف بازارونو کې زی په زی تجاوزات جوړ شوي دي د کومې چې ټریفک او پیدل تلونکي د یو شمیر ستونزو سره مخ دي تجاوزات بالکل ډېر زیات دي نه مریض راتلی شي نه چېرته سکول ماشومان په ټایم باندې سکول لتلی شي باقی لکه د ټیمې والا کروزی د ټیمې والا وای چې مونږه اپریشن کو یا د بازار صفای کو دا د غوی د وسنه د بار ده ځکه چې خپل دا غوی کم دلته کې د شبقدر انتظامیه چي ده غوی کو اپریشن نه کوي وسره شبقدر بازار کې د تجاوزاتو په ضد ټیمې اهلی کار د روزانا په بنیاد اپریشن کې مصروف دي ولی د ټیمې اهلی کار دغه تجاوزات په مستقل بنیاد لری کولو کې بریالي نخکاری د تجاوزاتو په اړه تحصیل ناظم وای چې تجاوزات لری کولو کې دوی سره مقامی انتظامیه مرسته نه کوي د کومې چې ټیمې اهلی کار دغه تجاوزات په مکمل توګه ختمولو کې تر دې دمه کامیاب شوي نه دي خو اصل خبره داره چې شبقدر انتظامیه موږ سره په دې کې مطلب داره چې اس قسم کوآپریشن نه کوي ځکه تاسو ته په نظر باندې داسې صحیح ریزلټ ښکاري نه یعنی زموږ سټاف هر ټایم چې کم دی نو هغه موجود دي او دا لږ ډېر چې څه ناڅه دي نو دا مطلب زموږ د سټاف توجه دي خو چې څه ډېر ښکاري نه نو مطلب دی کې د شبقدر انتظامیه موږ سره رول په کار دی چې وي او موږ سره په یو پیج باندې خو هغه موږ سره په یو پیج باندې نه ده او مطلب خپل رول چې کم دی نو موږ سره نه ادا کوي چې یاره مطلب چې کم تجاوزات دي هغه مکمل په دې بازار کې ختم شي د شبقدر په مختلف بازارونو کې جوړ شوي تجاوزات نه یوازې د تلونکي راتلونکو لپاره مصیبت جوړ شوی دی بلکې دغه تجاوزات د بازار په ښکلا کې هم رکاوټ پیدا کړی دی احمد علی خان خیبر نیوز شبقدر